The Kabul News Grand Ludun Ko Salam, Roli Taharaklas. The Hukumat Dofana Belahara Yo Dwasau Panzus Kassiz List Barifishu Che Qatar Keba the Taliban Sara Khabariki. Kushuna Dauchi Yo Matafika Yo the List Barifishi Biabil Bilisuna Jorsul. Was Welking Chidaga List Takriban Tool Listuna Sariozi Kridi. او دغه لستونه جوړ ده لیکن سونه توافق په دې باندې شته ده د لاتروس پورې نه ده معلومه بلکې سر د وسته معلومه ده چې اختلافات ور باندې وسم دوام لري مثلا په خوانی رئیس جمهور احمد کرزی هغه وایي چې زه نه ځم دغه لست د وطن وروسته هغه وایي چې زه نه ځم یو تعداد نور کسان شته ده چې هغه نه غواړي په دغسې یو ترکیب لاړ شي قطر ته دغه جمله نه یو په هانس کل احمد قزید چې خوشبختانه موږ سره تشریف لري د نه پښتون او کوچ ولې د نه وړي چې لاړ شي دغه لست یو څه د نور کسانو مشته ده د سکری چې کسانو سره مشوره نه ده شوی خو دې لست کې شامل شوی دي په دې لست کې داسې کسان مشته ده چې جنجال او تنازع دغه په سر و داسې کسان چې د جنگ په لوي کې د طالبان سره اصلا د روغې جوړې مخالف دي ډېر زیاتې حکومتي کسان دي یو تعداد کسان حکومت وایي چې د قربانیانو د کورنیو استازي دي نو دغسې ترکیب باندې یو هیئت لیږل طالبانو سره د سولې د خبرو دپاره دا به د سولې خبرې وکړي او که څنګه قصه به وي په دې باندې بحث کوو په دغې بحث کې موږ سره ملګری دی ښاغلی اسحاق اتمر سیاست شعر شنونکی زمونږ بل ملګری دی پوهان صاحب ګل رحمان قاضي د سولې او نجات د شورا مشر ستړي مشرې په خیر راغلی اتمر صاحب شپږ میاشتې نه زیاته موده وشتله چې لست ورنه امریکا ورنه غوښتنه کړې وه دنیا ورنه غوښتنه کړې وه طالبان چې دغسې یو متفقه لست بلاخره د ډېرو ناندریو جنجالونو نه وروسته اوس ویل کېدل چې شاید 200 نفرو پورې هلته لست ومنل شي خو دوی 250 نفرو یو لست جوړ کړی دی په دې کې دغه ترکیب چې دی عجیب دی ډېر زیاتې حکومتي کسانې دي مثلا امرالله صالح په کې دی د خپل دفتر رئیس په کې دی یو تعداد نور کسان په کې دي د جنګ د قربانیو د فامیلونو استازي پکې دي د نور احزاب او سیاسي ګوندونو ډلې استازي هم پکې دي دغه ترکیب څنګه ارزوي تاسو ومن سره زو اکسپټ تاسو ته جره په کانسپټ او ټول دې جون کې تاسو لا بوجو دي کېلې دا څلورم یا پنځم وار دی چې دا غونډه تر سره کیږي تر څو پوره چې دا گروپ مشخص شو او دا یو ترکیب دی تقریبا 250 کسیز آیات لسته چې نن په رسنیو کې خپور شو زما برداشت داسې و چې څوک چې دې مذاکرات ته ځي دا باید ډېر محدود کسان وي او هغه کسان وي چې دوی د ټولو موضوعاتو ده څه د سیاسي اخله او څه د ملي روابطو د اخله او څه د ډیپلوماسي له اخله په دې باندې پوره آګاهي لري ولري هغه کسان دې ورشي خو نننی لست داسې معلوم شو چې د مختلفو سیاسي ډلو د خپله د حکومت د علاقاتو ځینې او هغه نور ځواکمن او زورمن قوتونه چې په وطن کې شتون لري د هغو ځینې هم انتخاب شوی دا سم داسې یو لست دی لکه چې واده ته سړی خبر یي او د واده ته راواړي د مذاکراتو لست نه دی د مذاکراتو لست نه دی په دې کې زما تشویش دا دی چې هلته په دوحه کې کله چې دا ګرچې دا به د تفاهم یوه غونډه وي د تفاهم مذاکرات به وي لیکن 250 کسانه د مختلف ادرسو لري تاسو په یو خوله
نشي راتولا ولاي او دي کې به ډېر ګډوډیاره رامنځته شي او مختلف نظریات په مختلف شکل د دولت د ادراسته مخالفینو ته وړاندې شي چاغوی ته به همدا زمینه مساعد شي چې دا کسان اول خو زه نه پوهېږم چې دوی سره به د هغوی توافق څومره وي چې د دوی دپاره د منلو وړ دی او ګټه دی د بله خوا نه که دومره مختلف خبرې د مختلفو ادرسونو نه کېږي د دې جمبندي به د هغوی دپاره څنګه وي چې بالاخره هغوی تمرکز وکړي په څلور یا پنځه یا شپږ شیانو باندې چې په هغه باندې دوی مذاکرات ته ادامه ورکړي یا مذاکرات پر مخ بوزي دا زه فکر کوم څه فایده نو یعنی اوس حکومت کا دوغنا جنجالون نروستا یا لست جوڑے گی دمرا غٹ میر بانے آلتا کسان لیگل کی گی مصارف کی گی نو آگا هدف چور نو حکومت لست را اوڑی آوی آگا هدف چی باید لست ریشن نو چی شید آگا خبر دست دیتر دیر ابری دا پوری زدست باور کام چی رهبری دی نظام په دغه برخه کې صادقانه کار نه کوي په دې معنا چې دغه مذاکرات د امریکا د نمایندګۍ او د طالبانو ترمنځ شروع شو د ښاغلي خلیلزاد تګ راتګ سیمې ته او د دوی لیدنه کتنه د ولسمشر سره او د نورو سیاسیونو سره او د نورو افغانانو سره دا یو مضمون په اصطلاح افغان لوري ته ورکوي چې تاسې په کومو شیانو باندې باید توافق کوي بین الافغاني دا معنا نه لري چې تاسې دوه نیم سوه کسان قطر ته ولیږئ بین الافغاني دا معنا لري چې تاسې دننه په افغانستان کې کښېنئ خپل خبرې وکړئ بیا د دغه خبرو نچوړ یا نتیجه د پنځه یا لس کسانو په وسیله تاسې مخالفینو سره کېږئ او دغه اجنډا باندې په راتلونکي کې تاسو خبرې کولی شئ بیا هر تخنیکي برخه د یو بل حیات وظیفه ده چې په هغه تخنیکي خبرې وکړي درست نه دا چې د یو واده محفل هلته نه دا چې یو اوږد لس لکه چې واده ته څوک خبرې تاسې ولګي په دې وروسته خبرې کوو چې نو تاسو ویل چې حکومت اراده نه لري نو چې اراده نه لري صادقه نه ده یعنې غواړي چې سبوتاژ وکړي نو بیا په هغې کې خو کامیابه دی که څنګه په دې وروسته خبرې کوو چې کامیابه دی او که نه په خپل سبوتاژ کې پوهان صاحب یو تعداد کسان شاید دغه لست کې ورسره مشوره نه وي شوي دا لست که وګوري معلومیږي یو تعداد کسان دغسې دي چې په دغه ترتیب او په دې شرایطو کې شاید لاړ نه شي پخوانی رئیس جمهور حامد کرزي خو اعلان کړی دی چې زه نه ځم تاسو هم وایي چې زه په دغه ترکیب لست کې نه ځم ولې علت چې تاسو وایو چې موږ نه ځو علت څه دی او په څه شمېر یعنې هغه توقع هم ده چې شاید کسان لاړ نه شي په دغه لست کې بسم الله الرحمن الرحیم اول خو زما سلامونه تاسې و من ستاسې همکارانو به اتمر صاحب او ستاسو د رسانۍ د لارې خپلو هېوادوالو ته خپل د زړه د کومې سلامونه وړاندې کوم امید دی چې وي مني دا چې مخکېني جمهور رئیس کرزي صاحب په دې لست کې ګډون نه دی کړی یا نه کوي هغه دلایل به د ده سره وي کوم دلایل چې زما سره دي چې نن په دې اخري توحیدي لست کې زما نوم و ما نن خپل انصراف اعلان کړ زما سره یو سلسله دلایل چې البته علمي برخه هم لري او ملي برخه هم لري خو یو هغه دلایلو عدم تجانس د دې ګډون کوونکو ترمنځ دی کثرت دی یا په دې بل اړخ دی چې راشو نبود و علما و دانشمندان ده یعنی دیر کم تعداد که بی مثلا ده پانتون ده استادان و شمیر پکی نلی دل کی گی وند پکی نلی دل کی گی ده علما و چی آیا و چپکی و آغم حضب شل مثلا
ډاکټر صاحب ایاز نیازی چې دا پرونه پورم په دې لیست کې وو دا ما پرونه نوم د دې لیست نه حذف شوی وو نو ما خپل لازم ونه لیدله چې په دغه سه یو جمع کې زه هم ګډون ولرم د دې وجه زه خپل منصرف شوم خو کوم څنګه چې معلومات لرم یو تعداد زیات خاصتاً ملی او د نظر خاون شخصیتونو خپل انصراف نن اعلان کړی درست پوهان صاحب دې لیست کې داسې کسان هم شته دی چې تر اوسه پورې د جنګ خبرې کولې دا خبرې کولې چې طالب سره باید سوله ونیشي باید جنګ وشي ووژل شي امرالله صالح نوم مخکې نه متنازع و یو تعداد نور کسان هم داسې شته دی یو تعداد نور داسې کسان دي چې حکومت په قول د هغو کورنیو چې د دې جنګ قرباني دي د هغې استازي دي دا خبره مخکې مې یادېدله د ښځو یو کنفرانس هم جوړ شوی و دا بحث پکې وشو چې هلته معلومه وشو ټول طالبانو سره د سولې مخالف کسانو دغه قربانیو کسانو ویلي چې اول د طالب راوړل شي محاکمه دې شي بیا دې ورسره سوله وشي دغه رقم ترکیب باندې که خلک هلته لیږل کیږي نو دا به سولې سره مرسته وکړي دغه تفاهم به رامنځته کړي او که نتیجه به یې څنګه وي نو دې شک نشته چې یو تعداد پېژندل شوي کسان دي چې هغه سولې ته بیخي متعهد نه دي او دا به دوه علته ولري یو به دای چې دا سولې پروګرام چې بنسټ او اساس یې په مسکو کې کېښودل شو او ډېر ښه مخته لاړو ښه نتایج یې درلودل دا قدم باید دغه نه خطر ایښودل شوی و او خطره نتایج په لاس راغلي وو د دې سپوتاژ به یي چې داسې کسانو ته ونډه ورکړل شوې او یا به دا یي چې دا کسان به نوې درجې تغییر خوري ځکه دوی خو سند ورکړی په رسانو کې خبرې کړې دي هغه خو ملت ټول اورېدلي څنګه کېدای شي چې دوی په یوه شپه کې نوي درجې تغییر وخوري چې هېڅ سولې ته باورمن نه و دوی بیا سولې ته باورمن شي او دلته اشتراک وکړي هلته خو په مهال که دا کار وشو خو ښه ده که دوی ته دومره تغییر قبول کړي دا بیا ښه خبره ده چې خدای دې کړي چې دا دویم قدم د اول قدم نه هم ښه کېښودل شي موږ استقبالو او بیا ملاتړ هم کوو که دغه سی وي لیکن که داسې نه وي مثلا هلته دغسې بحثونه رامنځته شي چې یو خوا بلې خوا ته وایي چې تاسو فرضاً د بشر د حقوقو ناقضین استئ د خلکو وژونکي استئ او د فلاني مملکت اجنټان استئ د بل خوا نه ورته وایي چې تاسو د اشغال نمایندګان استئ نو دا به څه رقم فضایي نو خدای دې نه کړي چې داسې فضا رامنځته شي که داسې فضا رامنځته کېږي خو بیا د سولې فضا نه ده بیا د جنګ فضا ده هماغسې تاسې چې ویني چې په دې رسانو کې دا د جنګ فضا حاکمه ده په تلویزیونو کې دا اعلانونه چې تاسې وینئ دا خپله جنګ تشدیدي نو هلته چې حضوري هم داسې حالت رامنځته شي دا خو نور هم جنګ تشدیدي خو متاسفانه د دې زور په چا راځي او د دې قرباني څه چیرې ده د دې قرباني به ملت د افغانستان دی افغانان په دې کې مني د افغانانو کورونه ورانېږي نو متاسفانه چې بیا د دغه خلکو نه د افغانانو په وژلو باندې زړه سوځي نه د افغانانو په کور ورانېدو زړه سوځي نه پوهېږم چې دوی ولې داسې د بیګانګۍ احساس پیدا کړی چې دا هره ورځ موږ پسلاو زلمیان دواړه طرف ته وژل کېږي او کورونه ورانېږي او خلک در په در کېږي او نور هم بیا دوی د جنګ خبرې او د جنګ باندې دغه کوي په مهال باندې یک دواړه خواوې یو حده پورې د امتیاز دپاره نو دا امتیاز به څومره ارزښت ولري او دغه اشخاص چې دا بیخي پېژندل شوي اشخاص دي او د دوی په جز د عادت دا ګرځېدلی چې همیشه د سولې په عوض د جنګ خبرې دوی تمرین کوي نو خدای دې کړي چې دوی دغه شوي تغییر پکې راغلی او خدای تعالی پرې رحم کړی او
دوی د سولې طرف ته لاړ شي او هلته د دوی ترمنځ تفاهمات وشي او یو پخلاینه رامنځته شي. ښه ده دا متخاصمې ډلې سره کښېني او خپل منځ کې سره پخلا شي، دا ښه خبره ده. دا ښه خبره ده، ولې بعضې ملي کسان دي چې هغه دا د خصومت خبره نه لري، یو خوا سره هم نه لري. نو دا وجه هم ده چې وایي ښه اوس زه د یو سره خصومت نه لرم، نو هلته د پخلاینې خبره د زما څه ده چې زه لاړ شم؟ زه به بیا هغه مرحله کې ځم چې د مذاکرې خبره یي او هلته د سولې دپاره طرحه یي، د سولې دپاره خبرې او د سولې دپاره اصول رامنځته شي چې افغانستان کې رښتینې سوله راشي او په افغانستان کې سرتاسري حاکمیت حکم فرما شي او هر افغان مطمئن شي چې زه د خپل سرنوشت خاوند یم، خپل سرنوشت خپل لاس ټاکی شي. درست. ها لیکن په ترتیب کې یو تعداد د اعتبار خاوند کسان لاړ نه شي دغه غونډې ته، نو د دې مجموعن د دې غونډې په اعتبار او حیثیت باندې به د هغه اغېزه څه وي په دې وروسته بحث کوو. د دې خوا کې نور مسایل هم شته. د اتمر صاحب مثلا همدا اوس هم ځینې تحلیلګران وایي چې شاید طالبان حاضر نه شي دغسې یو ترکیب سره خبرو کولو ته. احیانا که طالبان حاضر نه شي چې دغه رقم یو ترکیب سره خبرې وکړي، نو دا به دا د سولې په بهیر باندې اغېزه یې څنګه وي؟ زه داسې فکر کوم د دې احتمال کم دی چې طالبان حاضر نه شي، ځکه طالبان دا یو ښه فرصت ګڼي چې دغسې غیر متجرس کسان د مذاکرات ته راواړي. دا د طالبانو دپاره ډېر ښه فرصت دی تر څو چې هلته دوی خپل پبلیسیټي او په اصطلاح تبلیغ وکړي، ځکه دا دوه نیم سوه کسان داسې د دې دولت سرسپرده کسان دي دي چې چې د دولت یو دریځ نه خبرې وکړي. او زه داسې فکر کوم چې دا بهترین فرصت دی د طالبانو دپاره چې خپل خبرې په دوی باندې وبري او په دې باور بیا به چې یو تعداد به دلته غږونه پورته کړي او د طالبانو خبرې به تاییدوي. دا د طالبانو دپاره یو چانس دی. د دې نه که د دغسې الهجاري هیئت په عوض که دولت هوښیارانه قدم پورته کړی وای، نو دا به ډېر ښه وو چې یو متخصص. هوښیارانه قدم به څه و؟ هوښیارانه قدم دا و چې لکه چې تاسې ویلې چې داسې کسان چې هغه پېژندل شوي د ښه شخصیت خاوندان اوسي، با اعتبار دا وي، د خلکو اعتماد په دې باندې ډېر وي، او د مرکچي هغه خصوصیتونه ورسره وي. تاسو پوهېږئ دا مرکچي دا نیګوشیټر دا خو ډېر مهم کار دی. څوک چې بحثونه کوي، څوک چې خبرې کوي. اوس تاسو وګورئ دا ښاغلی خلیلزاد د نړۍ په ډېرو لانجمانو سیمو کې دې مذاکرات پر مخ بوتللي، یا مثلا لکه خلیلزاد غوندې نور کسان په نړۍ کې شته چې دوی کله چې یو سیمې کې بحران راځي دوی ځي هلته د بحران د حل دپاره لابیګري کوي او کار کوي او نتیجه ترلاسه کوي. نو زه دا وایم چې حداقل داسې یو مدون ګروپ وای چې تعداد یې دومره ډېر نه وای او دا باصلاحیت کسان وای چې د هغې خبرې څه معنا درلودلی. دوه نیم سوه کسان تصفیب نه شي دي ولای، ځکه په خپله دوه نیم سوه کسانو کې سل کس یو خوا ته روان دي، په یو فکر دي، پنځوس په بل فکر دي، سل په بل فکر دي. نو زه داسې فکر کوم چې حتما په دغه کې همالته یو مشکل را پیدا کیږي. یعنی تاسو وایو چې دغه وضعیت په خپله د طالبانو په ګټه دی، ځکه د طالبانو به یو دریځ یو خبره به او دې خوا ته به څلور پنځه دریځ او د مختلف متضادو نظریاتو خاوندان به وي. لکه چې مخکې تاسو ورته اشاره وکړه، یو ډېر نږدې د دولت نماینده ده، هغه دومره سخت دریځ د دولت د موقف نه دفاع کوي، یو بل هلته په اصطلاح مذهبي عالم دی، هغه سوله غواړي نرم، هغه په دې پسې نه ګرځي چې مثلا د دولت سرې کرښې کښی دي، هغه دا غواړي چې سوله راشي. د دوی موقفونه سره فرق پیدا کوي بیا، او
برخلاف طالبان ته فرصت دی چې ځان په دغه ګروپ باندې ومني او دوی ته وښیي چې موږ ګورې ډېر هوښیار خلک یو ډېر ښه مدیریت لرو ډېر ښه په اصطلاح دریځ لرو او دا د هغوی دپاره ښه فرصت دی نو سولې دپاره ښه فرصت دی که نه طالب دپاره ښه فرصت دی د دې خاطر نظام کې شامل کسان چې دي د دې لپاره ښه فرصت ځکه نه دی چې مختلف غږونه به وي که نه نو دغه ترکیب دغه جوړښت سولې دپاره ښه فرصت دی که نه نه سولې دپاره نه دی متاسفانه ځکه سولې ته رسېدل ډېر اوږده لاره دی ډېر اوږد مزل دی تر اوسه پورې حتی په هغه ټکو باندې چې هغه مشترک ټکي دي او په هغه باندې باید خبرې وشي دا لا مشخص شوي نه دي چې په کوم شي باندې مونږ خبرې کوو تر اوسه پورې په د یو تفاهم فضا د رامنځته کولو دپاره مونږ تلاش کوو نو کله چې هغه ټکي واضح شي په کوم ټکو خبرې کېدای شي بیا نو تخنیکي ټیمونه باید په دې باندې کار وکړي درست لیکن یو شخص باید مونږ ټول په نظر کې ولرو چې خبرې د امریکا او د طالبانو ترمنځ روانې دي که موږ دغلته په دغه رقم آشفتګۍ باندې هغې به یو نتیجې ته رسېدلي دلته به هیڅوک آماده نه وي بیا به نو د یو انجام شوي عمل سره مخ وي د دې اغېز به مونږ باندې څنګه وي دا هم ډېر مهم خبره ده ګورئ دغه دوه نیم سوه کسانه چې ځي دغه تضمین څوک ورکوي چې دوی هلته په کوم توافق باندې لاس پورته نه کړي چې هغه توافق هم د دولت په زیان به وي هم د ملت په زیان صحیح یوه لنډه دمه دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکړو